نخلستان توره چې تېرېږي خو ګلزار لره که نه، زلفې چې ول شي نو خپل یار لره که نه. شیخ د لمونځ روژې کا زه به ډکې پیالې اخلم، هر سړی پیدا دی خپل کار لره که نه. څه ژړا فریاد کړې د شهۍ له تورو زلفو، تور تلې په خپله دې تور مار لره که نه. څه ژړا فریاد کړې د شهۍ له تورو زلفو، تور تلې په خپله دې تور مار لره که نه. میشته چنګ و نیشته د خپل یار سر خوشحاله، میشته چنګ و نیشته د خپل یار سر خوشحاله، خپل بیاس په لاس کې زه ګلزار ورکړم. سلامونه، مینه، ادب، احترامات د ویاړ میډیا درنو لیدونکو او د نخلستان ادبي خپرونې ځانګړو مینوالو، سلامونه، مینه، درنښت. په نننۍ خپرونه کې د نن اونۍ په ځانګړې خپرونه کې راسره ټولنپوه استاد ضیاءالحق شمس میلمه دی. د سره به د ادب په ټولنپوهنیز نظره د سره خبرې کوو، همدارنګه په منځ کې به د خوشحال په باب هم ترې پوښتو، ځکه چې وخت ناوخت مو د استاد نه په دې اړه ډېر څه اورېدلي دي. نو په لومړي سر کې ښه راغلاست وایو ستاسو ستړي مه شئ. بخیر استاد. سلام، ستړي مه شئ، زه ډېر خوشحاله یم ستاسو سره. ډېره زیاته مننه استاد محترم. ډېر خوښ یم چې زموږ بلنه مو ومنله، په دې بوختیاوو کې راغلی، تر موږه مو ځان راورساوه او دغه ادبي بحث ته اماده شوې، تر څو دغه بعضې پوښتنې د تاسو وپوښتو او هغه څه چې نه وي تر خلکو ورسېږي. په لومړي سر کې که راشو پښتو ادبیاتو ته، په اوس وخت کې تاسې اوسني پښتو ادبیات څنګه ارزوئ؟ آیا په سم لوري باندې دي او که نه؟ د خدای په نامه زه ډېر خوشحاله یم چې داسې یو بحثونه په یو لړۍ کې یو ځای کې چې پښتو راځم. زما په نظر چې زه د ټولنې بهیرونه، ټولنیز واقعات او ټولنه، خصوصا افغان ټولنه څېړم. زما لپاره دا مسله نسبت هر یو بل دوست ته چې هغه شاعر دی او ادیب دی یا په ادبي او شعري حوزه کې کار کوي، زما پر فرق کوي. زما له نظره د پوښتنې ځواب منفي دی، نه خیر. هغه ډول چې باید وي نه ده. دغه ډولونه چې کوم ډول کارېږي، کوم ډول عناصر او اجزا یې چې دي، کوم ډول تاریخ یې چې دی، کوم ډول ماهیت یې چې دی، دا اوس له دې سره یې شعري همغږي یا د شعر او هنر او د عواطفو او د احساساتو غبرګون هغه ډول معقول او هغه ډول مناسب نه دی چې باید وایي. زما په نظر زموږ ادبي بهیرونه زموږ د ټولنیز ژوند ښودنه نشي کولی او نه یې کوي. حتی چې موږ کله ورته وایو ادبي بهیرونه، یعنې بهیر یو اجتماعي مفهوم دی چې په هرې ټولنه کې د یوې کتلې یا د یوې برخې فکري، معنوي، احساسي، عاطفي خوځښت ته وایي چې یو ډول خوځېدنې لري د ټولنې سره برابر یا د ټولنې په خلاف یا د روان وضعیت سره همغږي یا نه. اما په هر صورت کله چې دغه ټول فعالیتونه روح ولري، دا ټول فعالیتونه کسل کوونکي، تکراري او مړه وي، معنی دا ده چې هغه ټولنیز بهیر د ټولنې لپاره ګټور نه دی، ژوندی نه دی، ټولنې سره مرسته نشي کولی، دا وضعیت ټول نشي کولی. څوک چې مثلا په شعري او ادبي دنیا کې یو توقع لري، یو تمه لري چې هلته باید کښېني او وپوهېږي چې دغه شعرونه چې ویل کېږي دا د دغو ورځو دغه ډول واقعاتو سره اړیکه لري. کله چې دغه باندې ونه پوهېږي او دا اړیکه نه وي او خپل اصلي کارکړنه چې دا بهیرونه لري بوی نه کړي او د ټولنې تمه ورسره هغه نشي، یعنې ترلاسه نشي، بیا دا بهیرونه زما په نظر اصلي خپل لوری چې باید ولري نه لري. متاسفانه وروستۍ خبره مې دا ده چې موږ په څو برخو کې لا وخت ضرورت لرو چې دا بهیرونه سم شي. اول د زده کړې او د مطالعې او د پوهېدو برخه ده. دویم د ژمنو او پاکو انسانانو چې هغوی واقعا فکر کوي او متعهد دي، د داسې انسانانو د دوامداره فعالیتونو مسله ده. او دریم د فکري او علمي کارونو د زحمت درلودلو
زغم دی چې باید فکري کارونه معمولا ټول تکلیف لري، ټول زحمت لري، یعنې ټول په یو سختۍ سره ترسره کېږي. د دې لپاره که حوصلهناک او ژمن کسان نه وي بیا بدلېږي په داسې سختي شیانو چې دغه اوس پرې وایي. تاسو خبره تکرار وکوله، څنګه کولی شو کلیشایت له منځه یوسو؟ حل لارې څه دي؟ تاسو په ادب ویلو کې د ډېر تکرار خبرې وکولې که نه، نو د دې حل لارې څه دي؟ څنګه کولی شو دغه له منځه یوسو دغه کلیشایت؟ هره ټولنیزه پدیده یا هر ټولنیز چلند چې دی د تمو سره برابر منځته راځي. هماغه ډول تمې انتظارات او توقع موجود وي، هماغه ډول پیدا منځته راځي. ټولنه همدغسې ده، فرهنګ هم همداسې ده. اوس یو مسله دا ده چې دغه ټولنه چې ده د همداسې یو رقم ادبیاتو تمه لري. دا یو بحث دی، د همدغسې شیانو تمه لري، د همدغسې خبرو لري، د همدغسې د همدې کچې بحثونو تمه لري. هغه همدغه همدې خوا ته تکرارېږي چې په یو ناخودآګاه ډول سره دغه ټول کوم چې دلته ناست دی دوی همدغې تمې ته ځواب وایي، همدغې پوښتنو ته ځواب وایي. دا یوه مسله ده چې له دې جدي مسله لکه مخکې مې چې وویلې د ژمنو، متعهدو، پویو او تکړه کسانو نشتون واقعا داسې ده. زموږ ډېر هغه غټې څټې چې هغه کسان چې موږ فکر کوو چې په ادبیاتو کې زموږ سرلاري دي، مشران دي، دا اوس ژوندي ستر انسانان دي، دوی خپل رول نه دی ترسره کړی او دوی د دې ټولنې د اصلي اړتیاوو، د اصلي اړخونو، د اصلي خلاګانو چې موجود دي فکري او فرهنګي برخو کې، خصوصا په شعري برخو کې، د دې نه دي خبر. دوی فقط د هغو کلیشو تکرار، د پخوانیو قالبونو، د پخوانیو محتواګانو د ډېر غورځېدلي او بې خونده تکرار پلویان دي. خپله دا مشران هم داسې دي. نو په دې تمه څنګه اوسېدی شو چې دغه د دوی دا شاګردان یا د دوی متاثر کسان به بیا اوسې کولی یو ډېر متفاوته روحیه بل فکر وړاندې. دوی ولې دا کار نه کوي؟ دغه تفاوت په دغه فعالیتونو کې ولې نه رامنځته کوي؟ ستاسو په اند دوی څه نظر دی؟ اصلا ګورئ، یو څوک چې د پوهېدو یو برخې ته رسېږي هغه خپل موقعیت او خپل ځای په ټولنه کې باید پیدا کړي. مطلب مې دغه ځای پیدا کېدل نه هماغه کلیشه نه ده. بیا هم چې فکر کوي چې ورځ شهرت لرم، زه ځای ته رسېدلی یم، دغه خبرې به ماته ډېرې بدې لګېږي. څوک وایي ځای ته رسېدلی یا څوک وایي دا فلانی ځای ته رسېدلی دی. هېڅوک ځای ته نه رسېږي، ډېر کار غواړي هر یو. بیا زموږ غوندې ټولنه خو ډېر زیات کار غواړي. مطلب کوم ځای کې چې ورته تمه سوې ده، کوم ځای کې چې یو کس تر یو کچې پورې مطرح دی او ترې تمه کېږي چې دا مثلا د ادبیاتو په برخه کې مطرح دی، دی باید خپله ونډه ترسره کړي. دغه کس د ادبیاتو د نوې دنیا د فضا سره هېڅ تماس نه لري، هېڅ اړیکه نه لري او هېڅ انګېزه نه لري. دی په دغه چکچکونو، په دغه واواګانو چې ورته په دې مجلسونو کې کېږي او هغه هم دغه ځوان نسل کېږي چې تر اوسه پورې خپله نه پوهېږي چې مشکل چېرته ده، څنګه ده. دوی راځي دغه کسان نه متاثر کېږي، دغو تمو ته ځواب وایي. یعنې تمې هم د استادانو نه کلیشې دي، دوی بېرته راځي کلیشې وایي، همدغو پوښتنو ته ځواب وایي، همدغه ټیټې سره کې پاتې کېږي. خپله هم د پوهې هغه برخې ته نه دي رسېدلي، یعنې متاسفانه ووایم دا، یا که رسېدلي دي له ځانه نه ښکارېږي، دغه پکې نه دي رسېدلي، دا تمه نه لري چې ښکارېږي، پکې نه دي لیدل سوي چې دوی دې مثلا په داسې یو کچه کې وي چې بیا وروسته کې اوسې کولی په دغه ادبیاتو باندې نیوکې وکړي او معقولې بنسټیزې نیوکې وکړي. دا نیوکې چې په دې بهیرونو کې کېږي دا خو هغه دې بېرته هماغه قالب ورسموي، بېرته هماغه کلیشه ورسموي. اصلا مطلب دا دی چې یو وخت یو څوک پیدا سي یا یو څو کسه استادان دا کارونه وکړي، راشي دغه شته قالبونه ټول مات کړي، دغه شته معناګانې ټولې خرابې کړي، ووایي چې دا ډول ستاسو وایي. تر اوسه پورې دنیا د یار په زلفو کې نه ده بدله. یاره اوس ډېر څه بدل سوي دي، دا فضا ټوله بدله سوې ده. دغه بدلون ټول اصل فرهنګي دی، بدلون ټول ذهني دی او ډېر عمیق دی. دغه ته باید ورسېږو. نړۍ ډېره بدله سوې ده، دنیا ډېره بدله سوې ده. نو دا خو نشي کېدلی ستاسو په 21 کال، په 21 پېړۍ کې، په 2022 کال کې اوس هم هماغه پردو څیزونو باندې خبرې وکړئ چې هېڅ ارزښت نه لري. او زه ته په زمانه پوهیم، دغې په ډاډ وایم چې دغه ډېر شعرونه چې په دغه بهیرونو کې ویل کېږي د هماغه د ویلو نه وروسته نه بیا په ویلو باندې ارزي، نه په اورېدلو باندې ارزي. دغسې داسې ده. تاسو په افغان ادب بهیر کې د یو لیکچر په وړاندې کولو سره اوسنی شعري وضعیت تر ډېره ناسم دی. څه د دې نتیجې ته ورسېدو؟ زه ډېر وخته له ادبي بهیرونو سره، د ځوانانو سره، د ملګرو سره، د ډېرو تکړه بااستعداده زلمیانو سره په اړیکه کې یم. دوی فکر کوي چې زه د دوی د شعرونو او د شعري هواګانو پلوی یم، مرسته ورسره کولی شم. ځینو ځایو کې چې لاس مې شوي دي کړي مې دي، له ما سره همیشه اړیکې کې اوسېږي. دا د دوی ټوله خپل اخلاص او مینه ده.
د دغې اړیکې چې زه کلونه پاتې شوی یم او زه د کورنۍ اړخه هم د ادب او ادبیاتو سره تړلی یم. زما پلار او کورنۍ ټوله د ادبیاتو سره رابطه لري او زه د کوچنیوالي نه دغه سره تړلی شوی یم. دغه ټولو زه متوجه کړم چې باید وګورو چې زموږ ادبیات څه شی وایي او دا مې په کراتو په ډېرو مجلسونو کې ویلي دي چې لږ تر لږه هغه وخت په دغه ډول چې اوس یې وایم په دغه ډول نه وو، خو په دې فکر کوم چې دغه کلیشه شعرونه او دغه شعر و شاعري چې هېڅ نوې خبرې نه لري د کولو لپاره د ټولنې رنځ بل دی او دا ورسره هېڅ تماس نه نیسي، هېڅ د زموږ شاعر خبر نه دی لکه یو څاک چې ژوند کوي داسې تور ځای دی د ذهن سره داسې دی کې درننوتلی دی هلته پاتې دی. پخوا په فلسفه کې یو اصطلاح وه برج عاج ورته ویلی، یو تنګه کوټه ده، یو چېرته په جګ ځای کې ناست ده سړی ټولنې نه خبر نه دی څه شی جریان لري. په داسې وخت ته یوه یادونه وکړه چې ټولنه دغه شی غواړي. اوس څنګه شاعر بیا ګوښولی یو کس باید بدل شي، یا ټولنه باید بدل شي یا یو کس باید بدل شي. تر ټولنې بدلولو یو ډېر لویه مجموعه ده د جوړښتونو، د پدیدو، د واقعیتونو، د افرادو، د تاریخ بدلول هغه ډېره اسانه ممکنه نه ده. افراد باید بدل شي، افراد یې کولی شي دا بدل کړي. ځکه خو توقع دا کېږي چې یو څو کسان په دې 150 کسانو کې واوسېږي چې هغوی بل رقم فکر وکړي. دا تمه اصلا شته ده، همدې په خاطر دا نیوکه ډېره جدي متوجه ده. زه دې نتیجې ته ورسېدم چې دغه بهیرونه چې اوس روان دي، اوس مطلب ته نه دغه یو کال دوه کاله نه دي، دغه تېرو 130 کلونو کې چې روان دي، دغه بهیرونه غیر له دې چې بېرته همدغه خلک په همدغه ډول سره وساتي، همدغه شاعران په همدغه سنتي فکر سره وساتي، همدغه ځوانان فقط د فکر کولو نه، د زده کړې نه، د نورو نه مخه ونیسي، رایې ورېدل ته ځان سره بوخت کړي، هېڅ نوې خبرې ورته نه ده کړې. ممکن د دې نه یم چې هلته به مثلا کوم وخت یو استاد نه وي ویلي چې ورشه مطالعه وکړئ، دا ویل شوي دي، اما په هغه ډول نه دي چې دا اغېز ولري. دا لکه یو سپارښتنه ونه ده چې هېڅ مهمه نه ده. هلته چې کسان راځي په دې فکر دي چې دلته دی خپل شعر ووایي، ټولو په چکچک کې ووایي او ووایي چې دی تر ټولو ډېر ښه شاعر دی. دغه حس درلودل اصلا باید په دغه اوسني شکل کې چې دغه د معنا وغورځوو. دغه ډېر جالبه نه ده. یو څوک ډېر تکړه شاعر وي د اوس لپاره په ځوانانو کې کفایت نه کوي. موږ په داسې یو عصر کې په داسې یو شرایطو کې یاستو چې له یو اړخه نه له ډېرو اړخونو نه باید ځان تکړه کړو. د هغې جملې نه یو ډېر مهمې مطالعه او فکر او کتاب لوستل او تاریخ باندې پوهېدل او خپل وضعیت باندې پوهېدل دي. خودآګاهي یو شی دی، که دې سړی ونه رسېږي څنګه نورو ته به دا خبرې کولی شي. زه شاعر همدا څه نه لرم، ته چې ځان د نوابغو سره حسابوې او دغه پخواني کلیشې ځان ته قطاروې چې زما په هکله ویل شوي دي چې که شاعر یې نو یوه پټپایه در سره فرق دی، یو نمبر در سره فرق دی چې ته نابغه واوسې. نابغه خو داسې نه یې اصلا. نابغه خو داسې څوک چې ډېرې بنسټیزې جدي پوښتنې په اسانه او په متمرکز او ډېر منظم ډول سره ځوابوي، ورته فکر کوي. ته مهرباني وکړه چې ته کوم پوښتنو ته د ټولنې ته ځواب لرې، د دې ټولنې کوم درد ته دوا لري مثلا، یا په کوم برخه کې ځان بوختولی شي چې ووایې چې په دغه برخه کې ځان بوختوم چې زما دا ژوند داسې ورته ولګېږي چې یو چا ته په درد ولګېږي. دغه پوښتنو ته ځواب نه لري دا. او افسوس دی چې دا استعداد راشي غیر مسؤلانه خبرې وکړي چې هغه شعر دی د نن ورځې. زه نن ورځې شعر تر ټولو غیر مسؤلانه شعر دی. د استاد اجمل ښکلي یوه نیوکه که ووایو ستاسو پر بحث باندې دا وکړه چې که چېرې شاعرانو خپله دنده سرته نه ده رسوي نو نورو لیکوالانو شاعرانو هم دا کار نه ده کړی. تاسو یې څنګه په یاد څه وایاست؟ اصلا خو ښکلی صاحب زما ډېر ښه دوست دی، زه ډېر خوشحاله یم په دې پوښتنو. اصلا دا خو معقوله نه ده چې یوې ډلې خپل کار نه وي کړی ووایي چې که دې نه کړی زه یې نه کوم. مثلا صحیح دی چې ژباړن خپل کار مثال وایم، ژباړن خپل کار نه دی کړی نو لیکوالان خپل کار باید ونه کړي، شاعران خپل کار نه دی کړی نو ډاکټران خپل کار نه کوي، ډاکټران خپل کار نه دی کړی مثلا انجینران خپل کار نه کوي. دا غلط دی، دغه هېڅ اصلا سمه نه ده. داسې باید ووایو، زه دا بېرته داسې سموم چې ټول باید په خپلو مسیرونو کې د بهترینو تر ټولو غوره او دغه ټولنه یې چې کوم رقم لایقه ده د هماغسې فعالیتونو ترسره کوونکو جملې نه واوسېږي. زما توقع دا ده چې د ښکلي صاحب له لارې او د ډېرو نورو دوستانو له لارې چې ډېر واقعا ډېر فوقالعاده شخصیتونه د ټولنې دي او ډېر غني سرمایه چې د دوی شتون دی. له دوی نه دا ځوانان داسې رقم ته استفاده وکړي او دوی دا ځوانان داسې لورو ته لارښوونه ورته وکړي او داسې لورو ته ورسم کړي چې دوی لږ په خپل فکري حالتونو کې او په د ټولنې اړوند په فرهنګي مسایلو کې، ټولنیزو مسایلو کې لږ عمیق شي، لږ وپوهېږي. یو شاعر باید زده کړي لکه څنګه چې پدیدې د خپل په شعر کې راخلي، دی باید زده کړي چې د یو بلې زاویې نه مسلې ته کتل څنګه کېږي او دا د دوستانو د مشرانو په غوږ کېږي.
زه منم دغه نیوکه له یو اړخه صحیح ده چې مثلا نورو هم خپل کار نه دی کړی، اما ټول پکې ملامت دي. چا کار خپل نه دی کړی، که هغه زه یم د یو ټولنپوه په توګه باندې، که هغه نور دوستان دي، ادیبان دي، هر څوک چې دي خپل کار د ټولنې لپاره نه کړی، دقیقا هماغه مسله ده چې زه په اوس نیوکه راغلم چې دوی خپل کار نه دی کړی، دا خپل د ټولنې لپاره خپل اصلي فعالیتونه نه دي ترسره کړي او د ټولنې د سمون او بدلون لپاره کار نه کړی او دا د ټولو لپاره دا نه شریک دی. ټولو تاسو د نه کار خبره وکړه، تاسو اوسني شاعران په ټوله کې څنګه ارزوئ؟ دوی برداشت شي. زما په نظر د پښتنو د چای څښاک بنډارونه هم باید نقد شي، د دوی د ژوند اسلوب هم باید نقد شي، د دوی د ورځنیو چارو د ترسره کولو دغه تقسیم اوقات هم باید نقد شي، اما د دوی ښکنځلې باید نقد شي. خو د دوی د ښکنځلو نه وړاندې باید دغه شعري لړۍ نقد شي، دغه شاعران وضعیت، دغه اوسنی وضعیت، مطلب دغه څو کلونو کې چې دا شکل اخیستی دی، دغه بهیرونه چې په دغه رقم روان دي، دوی د ټولنې لپاره هېڅ نوی کار نه دی. یو څو ناروغان دي، یو څو وبښئ داسې کمې وایم، یو څو کسان دي چې خپل ځان نشي زغملی، وضعیت نشي زغملی، مفلسه دي، کار نشي کولی، تنبلي پسې اخیستي دي، ورځي یو ورځ درته مشخ کړي د څنګ په څنګ کیني، یو بل سره یو بل ته ویش واوا کوي. دغه رقم نه کېږي. تاسو فکر مه کوئ چې حافظ به همدا ډول و، مثلا ویټه به همدا ډول و، مثلا مولانا به همدا ډول و، اصلا داسې نه و. تاسو خوشحال خان وګورئ، دغه ټول ژوند یې وګورئ اصلا چې هم مبارز دی، هم لیکوال دی، هم ژباړن دی، هم شاعر دی، هم یو کورنۍ مشر دی، هم د قوم مشر دی، هم د خپلو خلکو مشر دی، هم زدهکړیال دی، هم مسافر دی. نو دغه ټول فعالیتونه یې یو ځای راټول کړي دي. دغه چې راټولېږي معنی دا ده چې کوښښ کوي یو څوک چې د خپل احساساتو لپاره هم کار وکړي، د خپل افغانیت لپاره هم کار وکړي، د خپلې ټولنې لپاره هم کار وکړي، د کورنۍ لپاره هم کار وکړي. دغه کسان متاسفانه دا کارونه نشي کولی او فقط راغلي دي لکه یو څو رټل شوي یو ځای کې کښېني، هغه د رټل کېدلو درد یو بل سره خپل وایي او هغه هم هېڅ فایده ورته نه کوي، نور ته نه دوي. آیا حل لاره دا کېدای شي چې دوی سره ارتباط ونیسي یا مثلا دغه تړونونو ته دوی تغییر ورکړي، توقف دا کولی شي چې دغه حالت ته تغییر ورکړي؟ نه، توقف هېڅ صحیح نه دی. ټولنیز بهیرونه چې توقف کوي لا ډېر ضرر کوي، اما مسیر باید بدل شي، ځکه دا خو تاریخ کې لکه چې دوام وکړي، دا خو منفیت طرف ته تر ډېره میلان مومي. نو حل لاره یې د دغه شي څه کېدلی شي؟ نو داسې دی چې اصلا زما یعنې دا ډېر واضح ده، په ټولو ټولنو کې داسې شوي دي، په ډېرو ټولنو کې داسې شوي دي. دا یوه تجربه ده. یو څو کسان پیدا کېږي په بهیرونو کې دننه، هغوی یو منظم تقسیم اوقات لري، یو منظم روټین لري چې سهار ماښام کوم څه باید وکړي. هغوی فکري، علمي، اکاډمیک او د زده کړې او د نوې دنیا او د ټکنالوژۍ د ټولو سره په تړون خپل د ژوند چارې او د ټولنې د ژوند چارې او د نورو ملګرو د ژوند چارې سره سمولی شي. هغوی د مشوره وکړي، سره کښېني. په دغه مجلسونو کې د اوس په دغه بهیرونو کې د څو کلونو را دې خواته چې ښه کارونه شوي دي، هغه یو د لیکچر دی، لیکچرونه پکې ورکړل شوي دي، مثلا د نوو شیانو سره بلدېږي، مګر تمه چې ده هغه تر اوسه هماغه پخوانۍ تمه ده. مثلا دغه لیکچر چې ورکول کېږي، دا شاعران دي چې راغلي دي هلته ناست دي، د دوی تمه دا زه د لیکچر خلاص زموږ د خپل شعر شاعري وکړو. بېرته داسې ده، ولې د دې نه دا تمه ایجاد شي چې دا د پوهانو د استادانو لخوا نه کېږي، یو څو روښانه غړو لخوا نه کېږي. ماته چې دا لیکچر د دې په خاطر دی یا دغه ډول علمي فعالیتونه په دې خاطر دي چې دا بدل شي ستا فعالیتونه. یعنې ستاسو مطلب دا ده چې کار اهل کار ته نه ده سپارل شوی، یا په موقف د سر کې داسې خلک نشته دي چې هغوی شته هم دي چې باید ویې کړي، یعنې تر اوسه پورې نه ده کړی. دوی خپل هماغه کلیشو سره تللي دي، هماغه د نورو سره یې پوه کړی دی. دوی باید دا وضعیت بدل کړي، دوی باید دغه مشري واخلي، دوی باید دغه د ځوانانو لپاره یو منظم تقسیم اوقات درلودلو هڅه وکړي. هلته ډېر ځوانان راځي، یعنې ډېر با استعداد او ډېر فارغ کسان دي چې ساعتونه وخت لري. دوی نشي کولی منظم مطالعه وکړي، منظم کتاب سره، د متفکرینو سره، د لویانو سره، د علمي شخصیتونو سره اشنا واوسي، په دغه اړیکو کې پاتې شي. هره ورځ، هره هفته، هر 2 هفتو کې، هره میاشت یو نوې علمي مسله باندې خبر شي، د هغې لپاره فکر وکړي، ځان پکې دخیل وګڼي، خپل ټولنې لپاره پکې مسؤلیت احساس کړي. ورو ورو دا سمېږي بیا، او که همدغسې پاتې شي بیا فقط یو څوک کور کې کښېني، د شپې لخوا د ورځې لخوا یو الهام دې باندې راځي، یو څو شیان لیکي، او د پښتو شعر شاعري هم د کمیت له مخې ډېرېږي، د کیفیت له مخې ورځ په ورځ راغورځېږي. یو وخت به داسې وي چې ډېر زیات دیوالونه او ټولګې به لرو چې زما په نظر هېڅ کار سره نه. تاسو وخت یوه یادونه د خوشحال خټک وکوله،
چې هغه د وخت سره مشي هم کوله او تر څنګ ډېر فعالیتونه به وکړي. په اوس دور کې ولې شاعر نشي کولی چې ټولنې مشي وکړي؟ دا داسې یو ځای کې درلود چې د دې خبرې په دفاع کې چې ما یو نیوکه کړې وه څو وخته مخکې یو دوست راته ویلي و چې تا هیله کړې ده چې احمدشاه بابا شاعر و. یعنې دوی ویل چې شاعرانو چې مشري کوله، خو زه دا ما هغه ته بېرته ځواب داسې ورکړی چې نه، یو مشر و چې شعر لیکه اصلا نه دا چې شاعرانو مشري برعکس اصلا برعکس. اوس هم دا خبره داسې کومه چې کیدی شي، یعنې زه دا زما لپاره روښانه ده، ولې په دې خاطر داسې هغه نه کومه ډېره وچې نه وایم چې څوک خفه نه شي. زما لپاره روښانه ده کیدی شي د ډېرو مشرانو د بېرته پاتې کېدو لامل دا وي چې اصل کې دوی شاعران وو، دوی د مشرۍ هغه مهارتونه نه درلودل، هغه خو ځان ته خپل ځانګړي مهارتونه لري. اوس موږ د خوشحال پهلوان همیشه ویلي د خوشحال پهلوان باندې زموږ یو اشتباه دا ده چې موږ هغه یو شاعر معرفي کړی دی. خوشحال یو خپل ټولنیز مشر دی، د خپلې زمانې د خپلو شرایطو سیاسي مشر دی، د یو ټولنې د ډول ډول فعالیتونو بهترین نماینده دی او بهترین ملاتړی دی چې ورسره ټولنه ژوندی کېږي، ورسره فعاله کېږي، محیط ورسره بدلېږي. د دغسې کسانو نومېره دی، برعکس د اوسنیو زموږ د اوسنیو شاعرانو دی. دا ډېر هغه دی شعر و شاعري مسلک نه ده زما په نظر. نس کېدی چې یو څوک ځان د وخت کې د اول د ژوند د خپل د ځوانۍ نه شروع کړي تر پایه پورې شاعر پاتې شي. دا یو عجیبه مینه ده، دا که دا نه کوم طرفې کېږي هغه سړی خپله د مطالعې وړ دی، په دې باندې باید فلمونه جوړ شي، په دې باندې باید ډېر کتابونه ولیکل شي. او که نه د ځوان نسل چې رشته یې د انجینري، رشته یې د طب مثلا، رشته یې د بل شی بل شی، د دوی لپاره دا نه ده پکار چې خپل رشته پرېږدي چې دا ټولنه ورته سخت ضرورت لري. راسي خپل کلونه وخت په دې باندې تېر کړي چې یو ټولګه دوه ټولګې پنځه ټولګې جوړې کړي او بېرته ګیله به دا وي چې دا خلک د شعر په قدر نه پوهېږي، د شاعر په قدر نه پوهېږي، دا خلک په قدر پوهېږي. مګر دا ټول هغه شیان دي چې د خلکو د ژوند د نه بدلون پیغامونه لري له ځان سره، هېڅ شی نه لري ورته. څنګه په قدر باندې پوه شي؟ په دې خاطر د مشرۍ هنر بېل دی چې دې باندې باید پوه شو، زده یې باید ورته ځان عادت کړو. هر څوک چې غواړي ولیکي هغه بېل شی دی، باید زده کړي. اوس منیجمنټ بېل شی دی، لیډرشپ بېل شی دی، په ټول دنیا کې علمي هغه لري، قالبونه لري، ځان ته مسؤلیت لري چې هغه باید سره زده کړي. له دې شعر و شاعري دا تمه باید ونه لرو. له دغسې وضعیته مثلا شاعر نشي کولی ټولنه پوه اوسي، که دی ټولنه به خپل پوهېدلی دا ډول شعرونه نه لیکل، د دې شعري محتوا بدلېده، دی ارواپوه نه دی که پوهېدلی د دا ډول شعرونه نه لیکل، دی په سیاست باندې نه پوهېږي که پوهېدلی داسې نه کول، دی مثلا په تاریخ نه پوهېږي که پوهېدلی دغه ډول یادونې او دغه ډول ژوند نه درلود لکه اوس چې لري. دا فقط یو څو کلمات دي، یو څو خبرې دي، یو څو عاطفي لحظې او ساعتونه دي، یو څو اړیکې دي عاطفي، هماغه ټول راټولېږي، د ټولې ټولنې لپاره فیصله کوي، د ټولې ټولنې لپاره یې موضوع جوړوي، د ټولې ټولنې لپاره د خپل ځان د مشرۍ یا هلک د هویت د درلودلو ادعا کوي. په شکه دا به ولیدي، مګر نه ګټور دی، نه مفید دی، د شرایطو سره برابر نه راتلونکی دی. ستاسو د دې خبرې ما یو دا خبره درکړل که چېرته یو څوک مطالعه وکړي هغه شعر ونه لیکي اما که د چا لپاره شعر و شاعري مسلکي یعنې ټول ژوند یې ورته ورکړی لکه حمزه شینواري باندې هغه کولی شي همدغسې ادامه ورکړي او دوی هم کولی شي همدغسې ادامه ورکړي. زما نیوکه دا ده چې دا ټولنه دغه ته ضرورت نه لري. آیا د ټول ژوند شعر ته وقف کړي په هغه صورت کې دی کولی شي ښه شعر ولیکي؟ کېدای شي ممکن یعنې ښه شعر لیکل زما په نظر اصلا په دې معیارونو نه پوهېږم څه شی دي، دا ډېر سخته ده اوس د یو ادیب کار ده چې وایي چې ښه شعر کوم یو حال دا چې خوشحال خټک موږ داسې ګورو چې خوشحال خټک هم مشري کوي، هم جنګ کوي او هم شعر لیکي، هم سرهاو نور کتابونه لري. دا موږ بیا ویلی شو چې که چېرته یوازې هغه ته وقف شي دغه ژوند کوم ښه شعر ولیکل شي. نه اوس زه نه پوهېږم ښه شعر ته دا ټولنه ضرورت لري. زما خبره دا نه ده، زما خبره دا ده چې دغه ټولنه د خپلو احساساتو لپاره حتی دغه شاعري ده چې دا اوس ته ضرورت نه لري. د دې ډېرې عمیقې او پراخه شاعري ته ضرورت لري چې دوی به نه پوهېږي، نشي کولی. مطالعه څه کوي؟ مطالعه یو ځوان، یو افغان، یو انسان په دې پوهېږي چې ته په 21مه پېړۍ کې ژوند کوې. دغه فکرونه چې ته کله کله کوې او درته ځان نابغه ښکاري، دا فکرونه 2000 کاله مخکې خلک کړي دي او 2000 کاله مخکې په دې نړۍ کې داسې فکرونه شوي دي چې تا تر اوسه پورې هغه لوستلي نه دي، پوهېږي پرې نه. ته چې هر څومره ناپوهه واوسې، قضاوتونه دې ډېر دي، ادعاګانې دې ډېرې دي، بې ځایه خبرې دې ډېرې دي، لویې لویې خبرې دې ډېرې دي. هر څومره چې بیا ته پوه واوسې، خبرې دې وړېږي، خبرې دې مشخصې کېږي، ګټورې کېږي
او بې ځایه دعواګانې نه کوي. اوس خو په دغه هغه نه به مونږ 50 کاله نور هم تېر شو دې وضعیت نه یو به مونږ نه یاستو. د دغه ځوان نسل د دغه شاعرانو په هکله به څه ویل کېږي؟ دوی څه کړي وو؟ دوی موږ ته غټ غټ دیوانونه پرېښودل چې ادعا یې دا ده چې په دې کلام کې په دې کلماتو کې زما عواطف او احساسات پټ دي. آیا تاسو یوازې احساسات درلودل؟ تاسو شعور نه درلود؟ مثلا تاسو نور تجربې په ژوند کې نه درلودې؟ د هغو د ښودلو لپاره تاسو هېڅ کوښښ ونه کړ؟ تاسو یوازې عاطفي موجودات وئ؟ آیا تاسو فقط فکر کوئ چې دا ژوند د عاطفې لپاره پیدا شوی دی، جوړ دی؟ تر پایه پورې ستاسو مسؤلیت دا ده چې مایان اوسئ او خپل مشروعیت شعر ولیکئ، یا ډېر ځیرک او هوښیار اوسئ، یو انتقادي شعر ولیکئ چې خلکو ته چک چک ووایي. همدغه د مسؤلیت دی. دغه نه دی اصلا. د ټولنې یو غړی یې، ټولنې کې ټول افراد مسؤول دي، د سیستم مسؤول یې. همدغه سیستم نور نیول کړي، تا هم کار نه دی کړی. او دا ته دې نه اوس نه کېږي، ته نه خلاصېږي چې ووایي چې ما ډېر ښه شعر لیکلی کړی دی. اصلا داسې نه دی. اصلا زما په نظر داسې نه ده. ډېر ښه شعر لیکل ممکن یو څوک حافظ هم د ټولنې یو کس و، تر ټولو ډېر ښه شعرونه یې لیکلي دي په خپل وخت کې، لږ شعرونه یې لیکلي، تر ټولو ډېر ښه شعرونه یې لیکلي دي. مګر هېڅکله که حافظ یوازې شاعر پاتې وي او یوازې شعر و شاعري کړي، خپل د ټولنې وده نه ترسره کړي. زمونږ خو بیا تفاوت لري. زمونږ مثلا تر دې هم ډېره عمیقه ده، ځکه زمونږ ځوانان ټول شاعران دي. مکتب ته نه ځي خو شاعر دی، پوهنتون ته نه ځي خو شاعر دی، کتاب نه پېژني خو شاعر دی، شاعر نه پېژني خو شاعر دی، شعر نه پېژني خو شاعر دی. دغه فرق دی. آیا دا کوم څه چې تاسو کې دا ډېر ضروري دي په کې؟ زما په نظر د یو فعال انسان لپاره ضروري دي، بېله دې چې د شاعر پاتې شي. یو څوک چې وغواړي ټولنه کې فعال واوسي، د ټول باندې باید وپوهېږي، اړیکې ولري، باید فرهنګي کارونه وکړي، باید کتابخانې سره بلد واوسي، باید خطاط سره بلد واوسي، د مکتب او د زده کړې ملاتړ وکړي، باید د پوهنتون ملاتړ وکړي، باید استادانو سره اړیکې کې واوسي، باید باسواده سرمایې سره یعنې فعال شخص واوسي. اوس دغسې ونه دي. اصل مشکل کوم دا دی که دې هم فکر قرارګانو کې داسې بېرته دې هماغه خپل هغه تولیدوي، خپل هماغه مخکینی وضعیت بېرته سپورټ کوي. دا چې بحث ډېر وکړو چې د خوشحال یادونه مو کړله، تاسې مخکې هم د خوشحال د سترنامې په اړه خبرې کړې وې، بیا مو د ادبیاتو په ښوونځي باندې نیوکې هم کړې وې. هغه مسله څه وه او اوس هم همغسې ده؟ اصلا یو ځای کې د سترنامې په هکله باندې وویل چې 240 کلونه وروسته د سترنامه د خپل اصلي لیک نه چاپ شوې ده او په دې باندې کار نه دی شوی. زما نقد و بحث دا و چې موږ په ډېرو مهمو اثارو باندې خپل کار نه دی کړی اوس پورې، چې زموږ په میراث کې شته دی، فرهنګي میراث کې شته دی، دې باندې باید کار وکړو. ځواب بېرته ماته دا و چې ولې ادبیاتو په ځای باندې کار کړی دی. خو زما مسله ټوله دغه ده چې دا د سترنامه مثلا ادبي کتاب نه دی. تاسو ولې فکر کوئ چې د ادبي نوم نه ښکاري چې دا اجتماعي او فرهنګي کتاب دی؟ یعنې هغه د مشرۍ په هکله دی، هغه د ټولنیز تعامل په هکله دی، هغه د ټولنې د رهبر په هکله دی، هغه د ټولنې د مشر په هکله دی، هغه ټولنه کې د یو ډېر ښه اوسنۍ اصطلاح انګیجمنټ د ډېر ښه تعامل په هکله باندې دی. لارښوونه درته کوي چې ته بې هنره واوسې، ټولنه کې هېڅوک نه وي. که تا کې دغه خصلتونه او عادتونه نه وي، ټولنه کې هېڅوک نه وي. دې دوستانو ماته وویل چې استادانو مو ولیکل پښتو، ځینو وویل چې دا موږ په ادبیاتو پوهنځي کې وایو، خو تاسو ادبیاتو پوهنځي کې څه ته وایئ چې یو ډېر غلط اپروچ نه راغلی یې. تاسو راغلي یې مخکیني یو باور نه چې هغه خوشحال خان شاعر دی. د سترنامې کې لیکلي ده نو یو شاعر لیکلی ده نو ادبي کتاب دی. د سترنامه کې هېڅ ځای کې نه تشریح شوي چې نون څه ته وایي اصلا، قالب شعري قالب څه ته وایي اصلا، وزن څه ته وایي، قافیه څه ته وایي، هېڅ ځای کې نه ده راغلی. د سترنامه کې دا راغلی دي چې ته څنګه باید د ژوند هغه مهارتونه دې زده وي چې یو فعال وګړی واوسې. زما په نظر او دا د ټولو لپاره ضروري دي. هغه وخت خوشحال خان دې ته لیکلي وو چې د ټولنې یو رهبر یا یو سیاسي مشر باید په دې شان باندې پوه شي. زه ګمان کوم چې موږ په 21مه پېړۍ کې هغه ټول پیغامونه په مکمل ډول سره د ځینو اصلاحاتو سره ضرورت لري. ټول هغه پیغامونه باید واخلو، د فعالو ځوانانو په توګه باندې هماغه مهارتونه او نور د اوسنۍ دنیا مهارتونه زده وي تر څو فعال انسان واوسېږو. دا برداشت حتی د استادانو چې دی نادرست دی او غلط دی او باید داسې چې زما په نظر باید داسې چې موږ فکر کوو چې مثلا موږ طبنامه هم په کې ولولو د خوشحال خان، یعنې څه اړیکه د ادبیاتو سره نه لري. خو یو صحیح دی، یو کس لیکلی دی چې هغه شعر هم لیکي مثلا، دا خو کفایت نه کوي. دا کېدلی نه شي چې دا د خپل مازدین ادب سره تړاو ولري. یعنې خوشحال خان زاده یې موږ ډېر په دې هکله باندې خندلي او ډېر بدې نورې خبرې پرې کړې او ډېر موږ لیک مې راته کړی و چې دا ما ته نه ده لیکلی، ډېر لیکلی. نو دا ډېره ابتدایي مسله ده، یوه ډېره پیلنۍ مسله ده. تر دې وړاندې ډېر نور مسایل هم د خوشحال خان په هکله هم زموږ په فرهنګ کې د میراث کې شته دي چې اوسنۍ شعري بهیرونه او د غزوان نسل ورسره پرېږدی نو داسې. د خوشحال د ژوند باره کې راغللو چې هغه غیر د ادبیاتو نه او غیر برخو ته نور هم کار کړی دی، لکه څنګه چې تاسو د سترنامه طبنامه یاد کړه. که چېرې لږ دغه بحث نه راووځو، د خوشحال ولور ته راشو، د خوشحال په اړه تر ډېره د هغه د ریالسټیکې برخې په اړه
تاسو څه نظر لرئ؟ ښه د خوشحال ریالستیک اړخ په دې خاطر مطرح شوی زما په نظر چې ټولنه تحمل لري. مثلا څوک سکس پاک له خبرې نشي کولی، خوشحال خان کوي شي آیا دا برخه کمښت لري په دې ټولنه کې؟ جدا دا غدي دا ټیبو ورته وایو، دا کلب شوي او بند شوي ځایونه دي چې په دې اړه باندې څوک خبرې نشي کولی، سترې کرښې لري. ډېرې نورې مسلې په ژوند کې داسې شته چې د هغو په اړه باندې څوک خبرې نشي کولی. انساني وضعیتونه دي دغه، یعنې داسې نه دي چې خوشحال جوړ کړي دي د خپل ځانه یا اوسني انسانان ترې بیخي مبارک دي. آیا د اوسنۍ ټولنې سره دا نقد په ځای ده؟ ټولنه داسې یو غلطو اخلاقي کوډونو کې او فورمونو کې پرته ده چې هغه نه دي ورته ایسته شوي، د ورځې اخلاق نه لري خپل فکر کوي د انسان په هکله باندې دا ډول ټولنې په هکله باندې او د شرایطو په هکله باندې دا ډول خبرې کول منع دي. هغه چې خوشحال خان کړی وي، ځینې څېړونکي راپورته شول وویل چې خوشحال دغسې ریالستیکه غم لري. هغه د هغه اړخ هم ته ډېر جانبي دي یا هغه د حساسې دي راته چې موږ په دې هکله خبرې نه کوو، ګورو چې موږ یو څوک شته دی مخکې په دې هکله خبرې کوي او دا راته کېږي، یعنې یو رقم ټکان ورکوي راته. اما زه فکر کوم چې دې مسایلو سره باید د اوسني انسان د 2023 کال د یو ځوان او انسان په توګه باندې عادي واوسي، زده یې کړو. دا د ژوند واقعیتونه دي. زما په نظر یو باسواده انسان اولین مسؤلیت دا دی چې د ژوند واقعیتونه خپل وکړي. موږ کوم ځای کې ژوند کوو، په څه ډول ژوند کوو، کوم وضعیت مې دی، زه شخصا څه رقم یم، زما ذهن څنګه دی، په دغه باندې سړی باید پوه شي. خودآګاهي یا په ځان باندې پوهېدل یو داسې یو اصل دی چې هر څوک ځای باندې پوهېږي خپل ځان لپاره، د ژوند لپاره ډېر ښه مقررات او خپل چلند او عادتونه ډېر ښه بدلولی شي، شخصیت یې ورته بدلېږي. له واقعیتونو نه تېښته دغه وضعیت منځته راولي په دغه بهیرونو کې ځای ځان ته هر یو قالب جوړوي، ځان ته هر یو ویبسایټ کېږي چې په هغه منځ کې ننوځي او هره ورځ ورته دیوان چاپوي بیا او زما په نظر بیا هم تکراري کېږي. په راتلونکي کې به خوشحال په اړه باندې نور بحثونه ولرو. لږ ستاسو شخصي ژوند ته راشو چې کوم شاعران لوستي دي، کومو ژبو شاعران لوستي دي او تاسو یې څنګه ارزوئ د هغوی شعر د اوسه ورسره؟ ما لپاره یو وخت شعر خو داسې و چې خپله مې علاقه درلوده شعري سره آهنګ سره. یو وخت متوجه شوم چې شعر زه همیشه خپله چې کاروم اصلا د منطق په ځای کې کاروم، لکه ډېر کسان نورې چې کوي. یو ځای کې چې غواړم یو چا ته استدلال وکړم او قناعت ته ورکړم، یو قوي دلیل په توګه باندې شعر راوړم. آیا شعر واقعا یو قوي دلیل دی؟ زه یې بحث نه شته. ممکن بعض ځایونو کې د مطلب او د محتوا د یووالي له مخې نه ممکن وي، اما اصل کې داسې نه دی. تر ډېره حده داسې نه دی. ستاسو خبرې ختم شم کړی. یو لیکوال لیکي چې که څوک غواړي چې ښه شاعر واوسي باید د نورو شاعرانو نظر عادتونه به د ده یاد وي یا د لوستي وي. آیا دا خبره صحیح کېدای شي؟ دا موږ ورته دلیل کولی شو؟ لږ ته لږ اوس زده کړه خو ده، یعنې مطالعه خو ده. 10 بیت څوک ووایي نه ډېر کتابونو سره اشنا کېږي د دې اړخ ښه ده. اما بیا هم د شعر لوستل او د دې زمانې شعر لوستل ډېر غلط دي. که متنوع شعرونه ولولي بیا کېدلی شي یو څه ښه تجربه ولري. د نړۍ ادبیاتو کې جالبې قصې شته. دا وخت زه متوجه شوم چې مثلا شعر چې کله موږ د استدلال په ځای کې کاروو نو شعر باید یو ځانګړی ماهیت ولري چې استدلالي ماهیت ولري. په ځینو ټولنو کې لري، لکه دلته لري. اوس هم زه که د رحمان بابا یا د مولانا یو شعر ووایم زما ډېرې خبرې اسانه کوي، په ډیالوګ کې زما ډېرې مسلې اسانه کوي او زما مقابل لوری غلی کوي. فکر کوي چې دا ډېر او همداسې ده، تر یو ځای پورې په دې شرقي ټولنو کې همداسې ده. ما بیا لکه څنګه چې ما کلونه مولانا ولوست، مثلا بیا مې وروسته خوشحال خان ولوست، تر اوسه پورې مې لولم. مثلا ځینې د فارسي ژبې، د اردو ژبې، د پښتو ژبې شاعران په اوله کې دا ما لوستل. بیا وروسته ځینې شعرونه مې ولوستل چې هغه ژباړې وې چې متوجه کېدم، مثلا د عربي شعرونو ژباړه، مثلا د انګلیسي شعرونو ژباړه متوجه کېدم. دا راته مسله وه. زه په علم حتی راته سخته ده چې قانع شم باندې چې مثلا موږ علم ژباړلی شو. اوس نو شعر څنګه ژباړل کېږي، عاطفه څنګه ژباړل کېدلی شي، احساسات څنګه ژباړل کېدلی شي، دا یوه مسله ده. اما په دې وپوهېدم چې کوم ډول شاعران شته دي د کومو ټولنو چې کوم ډول تماسونه له نړۍ سره، خپل ټولنې سره، خپل واقعیتونو سره لري. مثلا تاسو چې عربي ټولنه کې وګورئ د عربي ژبې شاعران چې خپله ژبه یې ډېره قوي او فوقالعاده ده، هغوی یو ځانګړو واقعیتونو سره تماس نیسي. ما لپاره ژبه نه، هغه د ادیبانو لپاره دی. زما لپاره هغه واقعیتونه مهم دي چې دوی خپل چاپېریال کې لیدل. د آلمان او د فرانسې شاعران، د امریکې شاعران، ځینې شاعران داسې شته چې هغوی دقیقاً ټولنیز هغه یې ډېر زیات دی، ټولنیز دغه او ټولنیزه لانجه یې ډېره زیاته ده، اخته دي ټولنې سره، د ټولنې پېښو سره، د ټولنې مسلو سره اخته دي. په دې خاطر راته مهم و. نو دا ما مختلفو هغو کې وکتل. زه په درې څلورو سره وپوهېږم، ډېر نه پوهېږم، مګر د هغې نه وراخواته مې ژباړې ځینې وکتلې چې شته دي. خو تر ټولو بیا مهم هغه خاطرات دي
د شاعرانو په هکله باندې هغه برداشتونه تفسیرونه راغلي شرح دي چې د ژوند په هکله باندې د ژوند پیښو په هکله باندې شوي. زما لپاره داسې ده چې زه یو شاعر چې کله وپېژنم قالب د ټولنې او د تاریخ او د زمانې رااخلم چې مثلا د 19مې پېړۍ شاعري او د آلمان د ټولنې مثلا هلته کومې پیښې شوي دي په هغه ټولنه کې 19مه پېړۍ یا 13مه پېړۍ کې بیا د هغو سره مرتبط دی سړی کولی شي پیدا کړي. هغه شاعر چې د هغو پیښو نه ټول نه بېخبره دی هلته اوسېدلی هم دی د فرانسې له انقلاب بېخبره دی خو انقلاب وخت کې 40 کلن دی مثلا او هېڅ شعر چې نه دي ښکاره شوي نو دا له ټولنې سره ډېر پرې شاعر دی هغه هېڅ تماس نه لري ټولنې سره لکه زموږ د بهیرونو ځوانان دي نو دا ډول سره ما دا مطالعه وکړه او تر یو ځایه پورې پاني مې سره ته ګټوره وه. سره د دې چې په نورو ژبو کې تر ډېره ښه لیکوالان شاعران شته دي لکه تاسو خپله خپله چې تقریبا تاسې د مولانا مثنوي تر 90 سلنه به فیض درلوده نو ولې تاسو په خوشحال باندې ډېر زیات تم شوی څنګه مو دا ځان ته ځانګړی کړو څه ځانګړتیا لري؟ ښه اوس دا اوس ډېر زما خبرې زه مې لنډې وایم زما د شخصي ژوند پورې راګرځي ډېر زه اول کې خپله ډېر انتزاعي فکر لرونکی او مثلا ډېر تخیلي او احساسي او عاطفي لکه د نورو ځوانانو باندې دغسې وم او ما ته به شعرونو په هماغه قالب معنا ورکوله. شعر خو خاصیت هم دی چې په هر حالت لري چې ویل ولې تا سره یو هغه نیولی شي یو تماس تا د ژوند سره نیسي دا د شعر خاصیت دی. ما به شعر لوست مثلا فکر مې کوم چې دی ما ته ویلی دی یا زما ژوند دی ویلی دی داسې به همداسې به ورسره پاړي او بل داسې ډېر کوچنیوالي لرم چې کله پلار شعر نه لیکل زه به ورسره ناست وم خو هغه دی زما په ژوند کې خاطره او ذهن کې جوړ شوی دی صفات دی ځکه ما تړي دي د سره ادبیات دنیا سره. بل مولانا مې چې ډېر کلونه لوسته په دې خاطر مې لوسته چې هغه شور هغه ګرمي او هغه دروني حالات چې په مولانا کې دي هغه له تفکر سره ګډ شوي دي هغه راته ډېر جالبه وو. هماغسې مې فکر کوو یو وخت پورې هماغسې ګرم او عاطفو کې وم چې د شعرونو ما سره ډېر کومک کولی شي په دې خاطر زه داسې هغه پاتې شوم د دوی سره. بیا مې هغه کسان پیدا کول چې مولانا ترې متاثر دی هغه مې مطالعه کول لکه شیخ عطار نیشاپوري لکه ثنایي غزنوي بیا دوی به چې څوک ښودل هغې مې راپیدا کول په دغه ډول سره د شبکه لویه شوه. او د خوشحال مسله چې ده زما د کله چې متوجه کېږم چې دغه فکرونه دغه ډول نیوکې لري د مولانا ټول ژوند په عشق باندې راڅرخېږي مثلا او د حل لارو چې انسان ته ورکوي دا ډول ده. ځینې شرح مې په هغه ډول لوستلی مثنوي مې ډېر زیات لوستلی ډېر زیات مې خوښېږي ډېر کتاب دی مثنوي د ممکن د شعر نه وراخواته هغه قصې او نتیجهګیري چې مولانا لري هغه ډېرې زیاتې فوقالعاده عالي دي. د هغې نه راتلې خواته ځینې وخت برعکس په صوفیانه روحیه کې زما خوشحال خان هېڅ نه خوښېده. زما ځینې دوستان لکه حبیب توتاقیل لکه ځینې نور دوستانو همیشه ماته ویل چې ته اصلا کې ته باید خوشحال خان ولولې ته مثلا د رحمان بابا د ځینې نورو شاعرانو هغه د شعري سلیقه لري ذایقه لري. بیا د هغه نه وروسته مې هغه وکړه خوشحال خان ته راغلم هغه وخت چې زما ټولنیزې مسئلې په ذهن کې ډېرې هغه شوې شاوخوا 10 کاله به کېږي یا داسې زیات 12 کاله. بیا مې خوشحال خان متواتر ډول ته ورسېد تر دې وخته پورې ته ورسېدې چې مې د شپې عادت سوی و چې هره شپه مې خوشحال خان ځینې شیان لوستل یا د خوشحال خان په هکله مې لوستل یا مې د خوشحال خان شعرونه لوستل یا د نور نثر او هغه مې لوستل یا مې ورته فکر کوو ځینې شیانو ته. اوس هم د خوشحال خان دغه ژوند چې دی ځینې په شعر کې ځینې په نثر کې ځینې په نورو نښو کې متفاوته دی اما زه فکر کوم د هغه ژوند تر دې ډېر لوی دی پرته له دې چې داسې یو عاطفي تړون ورسره ولرم لکه مخکې مو چې مولانا صاحب درلوده د یو ډېر واقعي انسان په توګه باندې چې موږ ته ډېر ګټور دی داسې یو انسان په توګه ورته ګورم یو ډېر ښه مشر چې ډېر ښې لارښوونې کولی شي د ده درسونه باید راوباسو. په دې هکله مې ډېرې مقالې ولیکلې خپرې کړې مې نه دي کتاب مې ولیکلو د خوشحال خان په هکله دستارنامه مې درې ته وژباړله دغسې یو څه کار مې په دې هکله اوس فکر کوم چې دغه ځوان نسل ته زموږ د خوشحال خان غوندې یو روش پکار دی د ژوند هغه د ژوند روش دا دی چې ته به ژوندی انسان یې فعال به یې فعال به یې دقیقا تخصصات به لرې د خپل منابعو له ډېر ښه استفاده به کوې کار به کوې ماهر انسان به یې نور مسلکونه به زده کوې دغسې شخص به اوسې د دې تر څنګ مثلا هم د شعر و شاعري کوې داسې ته یوازې د ټول ژوند همدا یې او دغه ټول هغه د ټولو افتونه چې په چاپېریال کې دا ته نه ښکاري دا دی په وروستیو کې قرار شو دا بحث راټولو د یو ټولنپوه په توګه اوسني وضعیت ته مو وروستۍ خبرې دي. ولا زه کېدای شي ونشم کولی یو څو خبرو کې دا ټوله مثلا رالنډه کړم اما وایم په دې خاطر چې د خپرونې روان دی دغسې موږ تر هغه کچې چې خپله پوهېږو تر هغې زیات اجتماعي موجودات یو
باید په دې باندې وپوهېږو، یعنې څومره چې زموږ خپله آګاهي ده تر هغې زیات اجتماعي یو، دې باندې باید وپوهېږو، د دې ارزښت باندې وپوهېږو، د دې په عیبونو باندې وپوهېږو، د خپل ټولنیز موقعیت پیدا کړو، خپله د اړیکو شبکه خپله پیدا کړو چې چا سره څنګه اړیکې لرم، څومره اړیکې زما په اختیار دي، څومره زما د اختیار راوتلي دي، زما په ژوند څه تاثیر لري. دغسې د یو فعال انسان په توګه باندې د دغه اړیکو، د دغه فرهنګي وضعیت، د دغه چاپېریال څخه ژوند کوو، دې کې خپل موقعیت پیدا کړو او دا پرته له زده کړې، پرته له دې چې د خپل ژوند او خپل راتلونکي مسؤلیت ومنو، پرته له دې چې ژمن واوسېږو، د دغو پرته نه راځي. ستا مسؤلیت د یو ځوان مسؤلیت هېڅوک نه اخلي، یعنې دا په واقعي معنا باندې په ټولنو کې همداسې ده. دا ټولنه او دغه شرایط، ټولنیز شرایط چې همیشه وي، فرهنګي شرایط چې همیشه وي، همدغه یو کس را اخلي، یو ځای کې کښېنوي، یو کار وکړي. که دی په ځان باندې پوه شو، دی هم کولی شي شاید دا شرایط بدل کړي، د خپل ځان لپاره حد اقل، د خپلې کورنۍ لپاره، د ځینو نورو لپاره د ژوند شرایط بدلولی شي. او که نشي دغسې، دی هم د هماغو کسانو نه پاتې کېږي چې دا ټولنه په همدغه ډول سره، په همدغه کلیشه‌يي او مزخرفو، همدغه ډېر سطحي ډول سره بیا ورسره دوام پیدا کوي. زه وایم راځئ د هغو کسانو نه واوسېږو چې خپله ټولنه فوق العاده ښه ډول سره درک کړو، ویې پوهېږو باندې خپله شبکې پیدا کړو، مطلب د شبکو نه علمي اصطلاح ده، او بیا خپل موقعیت پکې پیدا کړو، بیا د زده کړې او نور نړۍ سره د تعامل کولو او د خپلې ټولنې د سیال کولو کوشش وکړو چې دا اوږدمهاله کار دی. ډېره زیاته مننه استاد محترم چې راغلئ او موږ سره په دې بحث کې شرکت وکړو. ستاسو له راتګ نه ډېرې زیات مننه. درنو لیدونکو، دا اوس موږ د دې اونۍ د ادبي خپرونې ادبي بحث، دا چې زه بیا تر بلې اونۍ تاسو سره یو نوي بحث او نوي مېلمه سره رامخته کېږم او تاسې په لوی او بښونکي څښتن تعالی سپارم. هر چېرته چې یاست ښې چارې ښه وخت.